یو نیم کال مې کټ کې وشو، اکسیډنټ مې کړی دی او نور څه درک بس مې نشته. پیسې ډېرې خرچه دي، 15 لاکھ روپۍ نوم نه پکته مې وجود کار نه گئی، مکمل درک خطا دی او نور څه به دغه نشته، بس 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 نشته دغه. او واړه واړه بچی مې دي او څه مغانی سو بچی دی دی دو سو رسو رو مرو نی دی یو او کالا سال پینزه کالا یو دو کالا او دا اکسیڈن تا کم دیکی کڑی ہو نما کلی گی زوی امی خوکشی دی یو نیم کالو شو در سلور زر روپای کارزار یا پاس و پردی کوتا که ناستی ما پخپلا دا مزدوران ما دا بچی نار او گلا تا ناستی نور وست می نرسی سب اپیل کے خال کو تجسی چلو کی دلا نو مہربانی دیو کی ام دازوی میں پروت دے دازو کے دازوی میں لگے سے سرکاری تو بے کار سے چکا وے او زمان نو درا خدا شے او دے چے روٹے دے پر تاس سو کہ مزدوری سو کی دلا مزدوری ای سو کنے تے ہو یو راوڑی بول راوڑی اتے پر دی کوٹا کے راستے ما او قرض زبان اولی دی قرض زبان 2 لاکھ روپے اولی دی دی درک نشتے یو سار دلتا آواز کئی بل آواز کئی درک نشتے توت پلو دی مرزا کا زوی دی چی دی نو سٹیرانے کڑے ہو اور یخ منزادہ نو میرے یو نیم کالے ہو شو چی بس پکاٹ کی پروتے تر پی خورا یو زی بل زی دی پلاری چی دی نو اگر زو خو دیر زیاد کرزدار شو سو پیسے میسے چی سوی او یو بل ور کڑے وی آغا ختم شوی دی او اس زان سلو پینزل آکا پی یو بل نیراغستی یا لگول لی ہو سی علاج ددن دی شوی اوس وی دی لاور کې چې دی نو د دې علاج کیږي خو دی ډیر کمزوري دی پیسې و سره نشته او واړو واړو بچی دی خرچې او ایس صدره کې نه لګی نو مهرباني به دی کو چا سو دغه کو د سره سینداد نو ډیر خو دا سړی د یو نیم کال نه پکټ کې پروت ته د ګټه وټه څوک نشته دا 3.5 لاکھ روپے په قرض دی او واړو واړو بچی دی په پردی کوټه کې اوسي او منگا پل داد چې کچا مسلمان د ته تلاس رسی او د سره سم مدد کولای شي نو پاره د خدای دی وته وکي او وس ډاکټران سوي چې دې کم دیتا بوزه علاج د وس ډاکټران وای چې دې بوزه لاورته د وس نشري چې دې بوزي کله چاندو خبر نو په چاندو دی لاورته نه تلې شي او نه په لاور کې د علاج دی کولای شي سید خلکو ته څه پیغام ورکوي یعنی مونږ خو خلکو ته دا سوال کوو چې دا پاره د خدای د دته د سره یو سړی مدد وکړي او چې سر وسې رسی نو یو د سره د مدد وکړي مونږ خو ته مدد غواړو ځکه چې په کور کې د ده سره څه درک نشته دی چې دی سلا سخ په وړه کوي او د ځان له څه وکړي پلار یې هم معذوره دی بوډا دی ختم سړی دی په کور کې سره ټبر ډېر دی د خپل هم دو درې بچی دي دو بچی دي واړه ماشومان دي